که صحتمند زندگی تیرول غواړئ نو دا ویډیو ضرور وګورئ، ځکه په دې ویډیو کې تاسو سره زه درې داسې قرآني آیاتونه شریکوم چې هغه درې قرآني آیاتونو کې د صحتمند زندگی یو ډېر غټ راز پروت دی. جی د مستر یو ډاکټر دی جی امر زهری، هغه ویری دی چې د انسان صحت راز درې آیاتونو کې بیان شوی دی. جی د قرآن شریف درې آیاتونه داسې دي چې هغه کې د انسان د روغ صحت یو ډېر غټ راز پروت دی. جی ټوله پهله آیات چې کوم ډېر ټایم نه خرابو زموږ چې کوم مین ټاپک ته هغه طرف لرازو، وغه نه مخکې دا ویډیو مخکې ملګرو سره د ثواب پنیت باندې هم شریکه کې دی چې چانه چاله دی ویډیو نه فائدہ ورسیږي. راځو زموږ چې کوم مین ټاپک ته سورۃ الاعراف کې آیات نمبر 31 کې الله پاک وایي کنه چې ته هر سخره کا او پیو مگر حد سے تجاوز نہ کرو. خورا هر سخره خرس کا خډیر زیات مخره حد نه تجاوز مکو. جی اکثر ډاکټران من تاسو ورې دلی چې غب نن سبا په ډیرو خلکو لوي چې فیټس مخره داسې خوراک مکو چې کی چربی ډیر زیاتې یا داسې خوراک مکو چې غن نشتهدار وي نشاستهدار وي. نو دا دوړه فیټس او نشاستهدار خوراکونه چې کم دي دا زمونږ د ژوندۍ زمونږ په جسم کې ډیر اهم رول لري. دا د انرژي یو ډیر غټ سورس ته. جی خو بیا هم په مونږ باندې ډاکټران ځکه مندي یو چې کم فاست فود نن سبا خلک خوري دا غي په وجه باندې هټو نه پېل تاسو لا زیو بل د جاپان حوالی سره خبره کوم چې په جاپان کې یو علاقې را چي کې خلک چې کم دیږي کې دا غزي علاقې خلک چې کم دی دا غي اوریج عمر چې کم وي 100 سال دا غي اوریج عمر وي دا چا پک 110 سال 120 په دې زمانه کې او دل تراشه په پاکستان کې ګرون 70 لمسو ډیر په اسانه باندې نرسي 80 لغړ په ګرانه باندې رسي نن سبا د بیمارو په وجه باندې. نو هغه جاپان خلک چې کم دی په خپل ژوندۍ کې یو فارمولا امپلیمنت کړی دا فارمولا دا 80% او 20% 80-20 فارمولا والا غی ویجی ای والا 80-20 فارمولا وی و دی فارمولی مقصد داره کنه چې کله ته اوګې نو ته 80% خوراک کو 20% زی چې کم دی ته خېټه کې خالی پرې ده. خدا خو مونږ نه کوم خو چې کینو نو چې ځان مدونه دی سر لنی را رسول نو مونږ د روټی نه پاسونه او بیا چې کله زمونږ فیورټ ډش وي نو بیا خو بیخی چې بس په خلر نه واپس راو تنینو ناس وی ولجی. خو د جاپان خلک چې کم دی هغه 80-20 فارمولا په خپل ژوندۍ کې امپلیمنت کړی ده او دغه فارمولې په وجه باندې دغه عمرونه چې کم دی 100 سال نه ایبه وغه عمر په دې دنیا باندې اوس زمانہ کې 2024-2023 کې تیرې جی. نو اوس وجه څه ده اینه چاته پوسټ کو چې د ستاسو د صحتمند او د 80-20 فارمولې مطلب دا تاسو زده کړی شرط نه ده. نو یو لږ ویجی چې دا موږ د اسلام نه زده کړی ده او دا د حضرت محمد صلی الله علیه و علیه وسلم حدیث هم دی جی. دا ټوله خبره 80-20 فارمولې چې کومه ده دا موږ د اسلام نه زده کړی ده. نو افسوس خبره ده رجی چې اسلام زمونږ ده موږ په دومره عمل نه کو چې څومره په غیر مسلم هم کوي. دا هم ډیره د افسوس خبره ده. بل وری جی سورۃ الانبیاء کی آیات نمبر 30 کی گورا ردی ترجمہ تاسو لپاره سکرین باندې ښکاری جی. اور پانی سے ہر زندہ چیز پیدا کی او بونه چې سمره هم زندہ سی زونه دی. الله پاک کوئی خوادی تشریح ده سده کنه چې او بو ضرور سکل پکار دی مطلب او بو په زندگی کې زمونږ په زندگی کې ډیر اهم رول لري. کتن د درتوی او کنه ضرور نه چې مونږ خو تیږي شنو بیا لاړ شو بس او بوز کو کتن د درتوی او کنه او تب او بو پر وس کې خامہ خاص کې سمره بو بس کې ګوره میډیکل ساينس وای کنه چې هر کس ته پکار دی چې د خپل وزن مطابق د خپل وزن په هر کیلو باندې هغه 30 ایم ایل اوبس کی 30 اوس د دې خبرې مقصد شو 30 ملی لیټر اوبه دی هغه د خپل وزن په هر کیلو باندې سکی. لکه اوس کړه چې وزن 60 کیلو دی کنه نو 60 ضربې 30 پاغو کی 60 ملٹی پلائی 30 بو کی نو دی نرازی 1800 ایم ایل 1800 دی نرازی 60 ضربی 30 نرازی 1800 نو 1800 ملی لیٹر مطلب دارے چی 1 لیٹر اور 800 ایم ایل 800 ملی لیٹر لکه 200 ملی لیٹر کم 2 لیٹر او بد چی 60 کلو وزن نو غلا پکار دی چی غا 2 لیٹر اس کم 2 لیٹر او بہار روس کی دا چا چی 70 کلو وزن نو بنور زیات مو بس کی دا چا چی 80 کلو وزن یہ بنور او چا 70 کلو وزن نو غبا 100 گرام 100 ملی لیٹر د پاسه 2 لیٹر او بس کی نو مون خو 2 لیٹر او مون خو لیٹر بم پد یخ نه کی نو سکو جی. نو دا هم مطلب زمو جسم کی چی کلو بس زمو جسم کی ډیر اهم رول لري. واټر سرکولیټس مینی امپورټنٹ فنکشن اف اور باڈی زمو جسم کې چې څومره هم فنکشنالټی ده څومره هم مشینری ده هغه د اوبو په ترو باندې بیا ډېر سموتلی چلی څومره هم زموږ معده را زموږ بلډ سرکولیشن ده څومره هم سیستم ده زموږ انټرنل ارګنز چې کوم دي دا کچري دي لمونږ او بس زیاتې ورکو نو دا ډېر سموت چلی جی. دې باندې هیڅ قسم تکلیف هیڅ قسم درد مونږ لا بیا نه محسوسیږي جی. دین علاوه آیات نمبر 3 چې کوم ده سورۃ النبا کی آیات نمبر 10-11 کې ګوره او رات کو پردا پوش اور دن کو معاش کا وقت بنا دیا.
لکه الله پاک چې کوم دې شپه ده د انسان د سکون لپاره د آرام لپاره پیدا کړه او ورځې ول د مهنت مزدوري لپاره پیدا کړې ده. نو څنګه الټا چلو د چوز دا ویډیو جوړوم زه پهلا په خپل ځان خبره کوم زما د ویډیو ټایم دی جی 12:45 په کم یو بجره د شپې جی دا ویډیو چې زه جوړوم. نو موږ اکثر خپل کارونه چې کوم دې غ شپې لرو دروازه خوبونه کوو یا دروازه نور زموږ اکټیویټیز وي د شپې لیټو د کیګونو چې د شپې یو کس لیټ اوس چې لکه زه په شپې په 2 بجو د شم نو زه به سهار 6 بجې موږ له سپاسم یا زه به سهار 7 بجې سپاسم اوس خدای یخنیانه ورځې د سهار موږ هم 6:30 بجې کیږي یا په کم 9 بجې باز ژوند کیږي نو زه بس چې یو کس 2 بجې 3 بجې د شونه به سهار موږ له سپاسې جی سهار موږ پرې دا خبر نور هم لیټه چې پاسې 9 10 11 بجې وي نو دا چې کم دې دا موږ الټه چلو د قران او د سنت مطابق موږ چلو نه نو زکه زموږ په جسم کې زموږ په لایف کې دومره ټینشن هډ ایک اور بیماریاں مختلف قسم نوې نوې بیماریاں جی چې راځینو پهله په مون خلکو په پاکستانیان او بیا سپیشلی په داسې خلکو راځي چې دا چا روټین دغه رنگ وی جی نو دا په قران کې الله پاک وایي چې شپه تاسو لمه دا آرام د پاره پیدا کړی دا او ورس چې کم دی نامې د الله دغه د پاره پیدا کړی نو ان شاء الله کوشش وکړو چې دا څومره خبرې مونږ وکړو کې په دې ویډیو کې او سپیشلی دا دریم آیات چې کم دی قران کې الله پاک فرمایلی دی چې شپه د آرام د پاره دا او ورس د کار د پاره دا ورس د معاش د ذریعې د پاره دا نو الله پاک ته کی چې په دې باندې مونږه ملو کوجی نو د ویډیو کتلو زیاته مننه ویډیو ضرور مخکې مرګرو سره شریک کړئ جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لایک کړئ والسلام.